میلاو شوی زه خپه او پریشانه په دې چې زه څه مجرمه وم زه سیډیا په مځکه ناسته وم په دې مجرمه وم ما څه چل کړی و زما د بچو څه نسخان کړی و ما څه نسخان کړی و په کلي زما او د لور خواته مې ګاډي ته راواخوته ویې ویلې چې د اعظم سواتۍ یو غټ مشر دی او د شی وکړي چې کو چرته تاسو د الله د رضا غږ ونه کو نو دا به دومره پیسې په تاسو باندې ورکړي چې ستا د بچي او ټولو خاندان به ختم کړي په دې ځکه تار ولګاو دویم یې زموږ نه کور وارتاو دریم دې زموږ سره داسې ظلم وکړو چې دا په کربلا کې شوی او په بل ځای کې نه شوی دوکه به وو د 2000 روپۍ به دې اړي ورکړه چې دا درواله ته راشه زموږ سره په عدالت کې دسخط وکړه عدالت کې ورته وینا وکړه چې ستا لور او ښځه خو جیل ته تللي وه ولې نه راځي ولګوه مال چې دا ګوته زه څه لپاره ولګوم د دې څه مقصد دی خو مهرباني وکړئ 50 لکه مې ورسره روپۍ کلي دي یو مې ورسره کور کلی دی او 3-4 مې ورسره نوکریانې کلي او په دې چوپړۍ کې اوسېږئ په کلي کې د چا له شناختي کارت نه ورکوي هغه د چا ته خپل مرض نه ښیي که څوک څپړۍ خرڅوي خپلې څپړۍ دې خرڅوي که څوک خپل پالش کوي خپل پالش دې کوي او که څوک خپله ریړۍ چلوي خپله ریړۍ دې چلوي د مشرف او د زرداري په دوران کې او د نور د بېنظیرې په دوران کې په باجوړ باندې ګولۍ وورېدلې په هغه ځای کې زموږ ښایسته ځوانان او ښایسته پیغلې سرتورې راویستلې د سنیټران راځي او په موږ باندې کچرې راګزاري او د کچرو نه موږ درې کوي په روډونو کې بچي ودرېږي او هغه ریړۍ ودرېږي هغه ریړۍ سیډیا. السلام علیکم ناظرین تاسو ګورئ WU پښتو چینل او زه یم ستاسو هوسټ واجد الله. څه وخت مخکې موږ لیدلي د تقریبا 2019 خبر ده چې په اسلام آباد کې د یو باجوړ د یو فیملی سره ډېر زیات ظلم شوی او دا د هغه وخت چې کومه وزیر و هغوی کړی اعظم سواتي صاحب نن موږ د هغې ځای ته راغلي یو پرون که تاسو کتلی د ویډیو دوباره جوړه شوې ده چې زموږ کومه فیصله چې شوه هغه فیصله ټیک نه ده او زیات په هغه ټیم کې خلکو ویل چې دوی په منځ کې صلح شوې ده نو نن موږ د هغوی ځای ته راغلي یو د هغوی نه به تپوس کوو چې دوی په منځ کې صلح شوې ده که نه ده شو دا وړه ماشوم ما سره چې کومه ناسته دا مې ورېره ده دا مې نن راوستې دا زما خپله ورېره ده دا ده د دوی دا ماشومان درته ښیم چې څونه واړه واړه بچي دي او د دې غریب هم درته ښیم چې څونه غریبانان دي چې چپل یې وګورئ کپړو ته وګورئ دې ماشوم بچي کپړو ته که تاسو وګورئ نو پرتوګ یې شلېدلی دی دومره غریبي ده دوی په اسلام آباد کې په کچه کور کې دلته اوسېږي د دې که ټوپۍ بره تاسو ګورئ د عمران خان صاحب سپورټ کوي دوی دا ټوپۍ هم ورسره ده خو دوی بیا هم عمران خان صاحب کوم وزیر چې هغې ورسره ظلم کړی که بیا دې بلې ماشومې ته وګورئ دا ماشوم هم تاسو لیدلی چې څونه زړې کپړې اچول دي اوس دلته چې موږ رالو دلته په خاورو کې لوبې کولې او دالو کسۍ خوړلې د دې ډېر زیاته غریبي ده او بیخي حالات خراب دي چې اعظم سواتي صاحب دوی سره کومه وعدې کړي آیا دا وعدې د دوی سره پوره کړلې که نه دي پوره کړل یا دوی میډیا طرف ته ولې واپس راغلو او سلیم صافي صاحب چې کومه ویډیو د دوی جوړه کړله آیا دا دوی د حکومت خلاف راچوت کړلې که واقعي د دوی جنون مسله ده او دوی راغلي او دوی واپس په میډیا باندې راغلي او د خپل کیس مخکې وړي نو د مور سره تپوس کوو چې د اخر دا قصه سوه او دوی ولې دوباره میډیا ته راغله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا د شی وروره چې دې زموږ نه اول په دې ځکه تار ولګاو دویم یې زموږ نه کور وارتاو دریم دې زموږ سره داسې ظلم وکړو چې دا په کربلا کې شوی او په بل ځای کې نه شوی 3.5 کاله وشو د عمران خان په باچایي کې چې موږ عدالت ته چلیږو زما خاوند به د دوکان نه په دوکه به وو د 2000 روپۍ به یې د اړي ورکړه چې دا درواله ته راشه زموږ سره په عدالت کې دسخط وکړه ګوتې ولګوه نو هغه ته دا پته نه وه چې دا زما نه لکه صلح کوي یا جوړه هر څه چې کوي خو چې اخر هلته عدالت کې ورته وینا وکړه چې ستا لور او ښځه خو جیل له تللي وه ولې نه راځي چې زه کله د هغو معلومات ما وکړو نو اعظم سواتي په ما پسې کور ته داسې یو کس راولېږه چې هغه ډېر بهترین سړی دی او ډېر ښه سړی دی هغه ما ته وویل چې ته زما سره عدالت ته لاړه شه چوپه خوله څوک هم مه خبروه ته زما سره عدالت ته لاړه شه او په عدالت نه چې کله راووتو چې کومه منډۍ کې ستاسو کومه خوښه وه حق به دله واخلو او دا شی وکړه چې صرف هلته ګوته ولګوه مال چې دا ګوته زه څه لپاره ولګوم د دې څه مقصد دی د خان چې زموږ سره کومې وعدې کړې وې د هغه وعدو نه شاته شو او کو نه څه نور څه مقصد پکې دی هغه وویل چې نه ته صرف زموږ سره لاړه شه په هغه کې چې زه د هغو سره لاړم زه د خپل د تره د زوی کپټه شوم د هغه معلومات چې موږ وکړو او لاړو موږ په عدالت کې معلومات وکړو چې د عدالت نه په موږ پسې څنګه پرمانه یا کاغذ هېڅ شی هم نه راځي مخکې پولیسو د جیل له وړو تاڼې له وړلو او اوس لکه موږ ته بیرته د عدالت د طرفه څه جواب نه راځي نو د هغه چې موږ معلومات وکړو نو زموږ خاوند به پټ دیو به و او هغه به یې دمکاوه ایراوه به اول تل اوله چې موږ د جیل نه کله راتلو نو ګلظفر زما او د لور خواته مې ګاډي ته راواخوته ویې ویلې چې د اعظم سواتۍ یو غټ
مشر دی او د شی وکړي چې کو چرته تاسو د الله د رضا غږ ونه کو نو دا به دومره پیسې په تاسو باندې ورکړي چې ستا د بچي او ټولو خاندان به ختم کړي خو مهرباني وکړئ 50 لکه مې اوسه روپۍ کړي دي یو مې اوسه کور کلی دی او 3-4 مې اوسه نوکریانې کړي او په دې چوپړۍ کې اوسېږئ په کلي کې دي په کوم ځای کې کور خوښ زه به تعالی کور جوړ کړم او هغه زمونږ ایمینې دی د هغه څه زمونږ 5 رشتې دي او چې هغه زمونږ څه هغه زمونږ ایمینې دی او هغه بیا د پی ټی آی دی نو چې هغه زمونږ خپل ایمینې د 15 رشتو هغه څه خیال ونه ساته نو ماته دومره پته ولګېدله او دا 3.5 کاله چې زه دا کیش چلوم زه د اعظم صادق د پیسو خریدار نه وم خو دا مې د غریبانو ته یو دغه ورکاو چیلنج ورکاو چې مهرباني وکړئ چې کو د چا بچی او کو د چا وروري زما دا ټول خويندې ورونه دي د دې مهرباني وکړي چې چاته د سرکار د طرف سرکاري تنخواه نه ملاوي ده نه هغه د خپل بچی ته د اچا ټوپۍ نه ور په سر کوي او هغه د اچا جلوسونه نه کوي هغه د چا په جلوسونو کې نه وځي هغه د چا لا شناختی کارت نه ور کوي هغه د چا خپل مرز نه خي کو څوک چپړی خرڅي خپل چپړی دي خرڅي کو څوک خپل پالش کې خپل پالش ته کوي او کو څوک خپل ریړی چلی خپل ریړی دي چلی د مشرف او د زرداری په دوران کې او د نور د بنظیر له په دوران کې په باجوړ باندې ګولې وریدلې په هغه ځکه زمون خسته ځوانان او خسته پیغلې سرتوري راويستلې او څوک یې کونډ کړي څوک یې ایتمان کړي په هغه دوران کې موږ راوته په دې شړو کې ناستو په دې شړو کې پولیو والا ته پته لګي چې دې بچي پولیو څاڅ کې نه دي شي هغه ته پته لګي چې کله د وټونو وخراشي نو به دغه راخستي بیکونه راخستي او کامپای راخستي و چې نیاس خان ير شوی دی زمون دلته دی د وټونو والا ته پته لګيږي ما به کور ته راځي د وبو پته مې وته نه لګي د بجلی پته مې وته نه لګيږي د سیډیا والا مونږ پیژني د پولیو والا مونږ پیژني سیډیا والا په څه پیژني چې عمران خان و چې کچا بادیان ورانه کوي زمونږ هم پوخ کور خوښ دی موږ د پوخ کور جوړ کی دا زمونږ میانېګان دي دغه زمونږ مشران دي د زرداری په وخت کې د مشرف د په وخت کې را باندې په کلی کې کورونه وران کړل د عمران خان په وخت کې چراله په شړو کې کېناست اوس را باندې په شړو کې د سیډیا والا کورونه وران کوي موږ د پاخه کورونه جوړ کړي چې موږ هم د پاخه کورونه لاړ چې پاخه کورونه څنګه خواندې زما د خپل خويند ورونو ټول غریبانو ته دا خواسته چې خپل غریبي کوي خپل بچي په خپل کورونو کې کېنوي چې په اچا په سی وټ وانرته وي چې نه ایمانه یاد کوي او نه وزیر اعظم یاد کوي یو کس چې یاد نه کوي 3.5 کال زه د عمران خان په دغه کې وچلیدل ما عدالت تلاړم او ما ته د وسه پورې انصاف نه دی ملاو شي زه خپاو پریشان په دې چې څه مجرم وم زه سیډیا په ځکه ناستم په دې مجرم وم ما څه چل کړو زما د بچو څه نسخان کړو ما څه نسخان کړو په کلی کې را باندې ګولې ورېدې هغه کې ما څه نسخان کړو څه سر پښین گیم کړو په هغه کې سرتور په خیبل راويست په کیمونو کې کېناولو او دلته راويست چې د عمران خان دوران شو نو اوس د دیو خانانو د دیو سېنیټران راځي په منګ باندې کچره را گزاري او د کچرو نه منګ درې کوي په روړونو کې بچي ورېدي ودرېږي او هغه رېړې ودرې هغه رېړې سیډیا والا راشي هغه ته اوچتي کی د چار چپل پان پشای او د چا د پالش پیټې غاړي تارتلی مال د وزیر اعظم څو مال د ایمانه څو مهرباني دی وکي د ګلزفر خان په جلسو کې خسته ځوانان مړ شو خسته پیغلې کې ناشتي هیڅ چام د ګلزفر بیرته نه دی ویل چې زما په دې جلسه کې د پلان کې مړل چې زولې وته روړه وړم یا ز پلان ته یو غم راضي وکم یا ز دې خزه بچو ته یو غم راضي وکم زما خپل خويند او میند ټول ته د لغړې خواسته چې مهرباني وکي بچیم راوړي دي روزي باندې الله پړل الله به ور کوي او مزدوري خپل کوي نه په وزیر اعظمانو کار کیږي او نه په مشرانو کار کیږي او نه په وټونو باندې کار کیږي مهرباني وکړي چې چاته سرکاري نوکری نه و او د چا خپاخه کورونه نه څوک د خپل بچي جلوس ته نه وباسي جلسو ته دی نه وباسي په لاسو کې د لکړې نه ور کوي جنډې دی نه ور کوي دا مې تاسو په سبا نه دی وران شي ولې تاسو سره جګړه د پاکستان نمړه تور شو د دې نمړه تور شو چې په کلی کې زمنګ ځای نشته دلته زمنګ ځای نشته په باډر پښتون مري په کلی کې پښتون مري په لارو کوڅو کې پښتون مري په مدرسو کې پښتون مري دا څه وجه ده څه چل دی د دې څوک د پوښتنه کو نشته د عمران خان موږ دومره سپورټ کو د عمران خان په بچای کې دا یو سکون په موږ راغی چې په باجوړ باندې د ماکي ورکه شوی او د باجوړ د غریبانو لګوازو چت خلکو په جان چې باجوړ نو میزم شته او په هغه کې د خسته ځوانان او خسته پیغلې راوتري دي او د خشوي دي خو زما بهم د وزیر اعظم ته دا غل چې ګوره دومره ظلم او زیاته زما سوه شو چې ای جی بدل شو زما بچي په دې کې د ایتمانو شان پاتې کړه او جیل ته زه ورسېدم خدا نور څه چل نشته اعظم ساته ولا جلسې کوي هغه ولا جلوسونه کوي غیر ملکي خلک به چې نشنه حتی کاټ او نی وټي او نی خي او نی بدی